عارف انك سړاو خو وګوره اچ داس دي شي اچ ور تخپه کیره راته اداس ورته کیره مروانه و تصکی وایا برامن کی دا بس دنگی کا دنگی کا بس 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 شان دزدا دا هغه کی دا کوټ خراب نشي ولی تاسو کې مال کوښ لیسه دا ما نه شي داونه تختی قربانی نشي هغه سي دا قربانی شو تا کې وکم سي هغه په مخ کې دا له کوښ سره کې دا په مخ کې روان دي